عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء. مخکنا زمون بحث د سیرت حواله سره د معراج تر واقع رسیدلو او پائے کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم سفر ہو د مسجد اقصی نه بر طرف ته نو پائے کې په بازه اسمانونو کې د باز انبیاء کرام علیهم السلام سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاقات شو. پائے کې سیدنا آدم، سیدنا عیسی، سیدنا یحیی او سیدنا ادریس علیهم السلام تذکرہ شوی ده. نن د یو سوال نه بلکې یو دریو سوالات جوابات وکوم ان شاء الله چې پای کې د یو تعلق شب معراج سره ده. حدیث کوم مایل ده داغه حدیث مقصد دار چې کله اسلام شروع کېدو نو خلق ته ډېر ناشناو. قرآن نہ معلوم ہے کہ مشرکین مکہ کلا اللہ کلام اورد ناغي ویل دا خو شی عجیب دی ناشنا دی بلکہ ای بداویل چې ما سمعنا بهذا فی الملت الاخرہ مونږه د مخکنو مشرانو نه داسې نه دی اوریدلی. دا قرآن مجید چې کله پیریانو اورید تو دا غي مواز داو چې مونږه ناشنا قرآن اورید. قالوا سمعنا قرآنا عجبا. دا ناشنا په دې باندې و چې هغه زمانه کې د شرک دوره بدعات په عقیده کې او بدعات په عمل کې ور داخل شو. بدی وجہ قرآن توحید اتباع سنت دا خلق ته ډېر ناشنا ښکارېدل. اسلام خور شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا ملګرو دا الله کتاب د دنیا ګټ ګټ ته ورسو. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم د قیامت دراتلو نه مخکې مونږ ته تنبیحات راکړي. قیامت ته نږدې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الدین لا یعذر الی حجاز. دین او دین اسلام دا به حجاز مقدس تراغون شي. لکه څنګه چې یو مار ټول شپه بهر وګرځي او سحر کې هغه بیا خپل بل ته خپل داستوک دې ځای ته واپس راځي. یعنی یو داسې دور به وي چې مسلمانان به وي دنیا کې په کې و دین نه وي. دا دواړه خبرې بظاهر ناشنا لګي خلقو ته چې مسلمان کې څنګه دین نه وي. یو سړی د اسلام مدعی خو وي لیکن هغه ته دا پته نشته چې توحید څه شی دی، سنت څه شی دی، بدعت څه شی دی، شرک څه شی دی. په کوم عملونو سړی کافر کیږي، په کوم مسلمان پاتې کیږي، په کوم منافق کیږي دا پته ونی خلقو ته. بس یو رسم به پاتې شي. څنګه چې د اذان یو رسم پاتې شوی دی، د مونځ یو رسم پاتې شوی دی، نو دارنګې ټول دین هغه به یو رسم شي.
दा द नाशनाए ज़माना वही, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दा कौम दा से न प्रीगदी पदी के पहर ज़माने के, पहर खित्ता के, पहर इलाक़े के अल्लाह दा से अफराद पैदा गई चागी द दीन द ज्वंदी कवल कोशिश कई। आगा दीन कम चे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करो। दे सबब दारे चदे उम्मत कम उलमावी दागी जिम्मेदार हाग दी कम चे दो बनी इसराइल दा अंबिया हुए इहयाए दीन दा बाद खल्क़ तरीक़ा दा आदत है। पदे वजह सड़े दा नई चेर दुनिया के सोग दा से मुसलमान निश्तरे या पदे इलाकों के सोग दा से मुसलमान निश्तरे चागत दीन पूरा वाकिफियत न लरी बेशमेरा खलक को समझतरे चागत दीन सही वाकिफियत लरी आगाह दिन दीन न, लेकिन बाद खलक अगत दीन पनुम दरो खोरी पैक यो दरो आगदी चैत शब मेराज हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज कल शेर तमा खबरें सपट परा नहीं अगर तहरीर के मौजूदी और खलक कम हो रही है सोक दानिशी साबित हो ले चिरागे सही तारीख कमी हो ना से दावा न दा तहकीक हुए 27 रबीउल अव्वल, 27 रजब, 27 शाबान, 27 रबीउल सानी, 9 रबीउल अव्वल, 9 रजब, 9 शाबान स्थड़े बशे तहकीक नशे गोले पत नशे लगोले क्या कम तारीख दे चद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पै के मेराज मुहक्किकीन सुमरे चिरिया गीता हिस तहकीक निश्त पदे बाप के दुमरा वही चिद्वनीम काल मख के द हिजरत ना मेराज ये तो इजमाली खबर हुई कमा मियाशवा पता न लगी कमा रोजवा हिस पता न लगी कमा शपवा हिस पता न लगी मुसीबत आ खलक जुड़ की चिदागी कार तहकीक नहीं तो उर्दू अखबार बहु बुरी और आगे ना मसला मालूम होगी तलक पल दीन पे जना जमुंग दीन अखबार के नहीं जमुंग दीन पर टीवी या पर रेडियो के नहीं जमुंग दीन दा अल्लाह पर किताब की सुन्नत द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की द सहाबे किरामों पर इजमा की याद इमाम मुज्तहिद पर कियास की दा चा पवेना द दीन खबरा बेदीनी न जुड़ी और चा पवेना बांधे द बेदीने खबर दीन निशी जोड़े दादा अल्लाह दीन दे अरे इंदवानो दीन न रे दादा सिकानो मजहब न रे चिचा सोकल बसवेकल दा दीन दा अल्लाह दे दा रसूल दे द सहाबे किराम दे दा अइम्मा मुज्तहिदीन दे नन की ओसड़े द शब मेराज फजीलत साबित हुई नागल पकार दाई चा दलील पेश की दलील लगा सलूर दी अखबार दलील न शब मेराज शेरा दा अल्लाह रसूल बड़ा खतल रहे देखे शक निश्त लेकिन तारीख कम ये वो म्याश कम ये हुआ हिस्पद निश्त दे दौर के द दरोगो पखरवलों के मोबाइल के सुमर किरदार अदा की तुम बल हिस्से न अदा गई यो दरोगजन मैसेज बराशी कि प्रदेश पवार ने मेराज शेर है प्रदेश पदुम राजर की जिसड़े इबादतों की प्रदेश पदुम्र सवाब की तब वे जो 2 हजरे कड़ी 2 उम्रे कड़ी अच्छा रहता था ये मैसेज रागल है मैसेज दा अल्लाह न दे कदागद रसूल न दे यो शेच दा अल्लाह नहीं और दागद रसूल नहीं द सहाबे किरामो नहीं और द अइम्मा मुज्तहिदीन नहीं नमुंग टोल नमक के पागे अमल को
लेकिन यो चीज چې نه الله فرمایلی دی او نه هغه رسول فرمایلی دی، نه صحابه کرام ویلي دي او نه ائمه مجتهدین ویلي دي، ته دین نشي ویلی، ابي دینی ده. اصول لاری رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی کفا بالمرء کذبا ان يحدث بكل ما سمع. هغه سړی دروغجن دی، کاذب دی، الله باغله دروغ سزا ورکړي چې هغه ارا اورېدلې شوې خبره بل ته رسوي. دا ټول مخلوق دی دروغو کې مبتلا شوی، کم ته چې ګورې میسج یې په مخه کړی، دا څه طریقه ده؟ دین د هغې تعلق نه څه کپنۍ سره دی نه څه حکومت سره دی، د هغې تعلق دغې څلورو څیزونو سره دی: قرآن، سنت، اجماع د امت او قیاس د یو مجتهد. دې نه بهر چې ته دین نشي ویلی، سادین دی. یو بل شپه لګیا او دروغ یې وی چې حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه د ام هاني په کور کې وم چې زما معراج وشو. تاسو ته که یاد وي یو درې جمعې مخکې تاسو ته ما ویلي څلور چې دا دروغ دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي كنت فی الحتیم، زه په حتیم کې وم. حتیم هغه ځای دی کوم چې خانه کعبې سره دی، کوم چې د کعبې حصه ده، د کومې نه چې یو ورکوټې غوندې دیوال تو شوی دی، د کومې نه چې حاجي طواف کوي، ورکوټې غوندې ځای دی، هغې ته حتیم وایي. او دا دروغجن وایي چې نه په مهاني کرو، په مهاني تاسو ته ما ښودلې وه چې څوک وه. هغه د نبي صلی الله علیه وسلم د سر د دشمن ښځه وه، پیغمبر یې کړه څه بوللی شپې. هغې تاریخ ته نه ځو، خدا دي دروغ. کم خلق چې هغې دې باره کې تپوس کوي نو هغې دا جواب اوري چې لیلة المعراج کې څه شی ثابت نه دی. د هندوستان کې یو لوی عالم و، هغه ته به مولانا عبدالحی لکھنوي وي، ډېر قابل عالم و. قابل عالم مونږ هغه چاته وایو چې هغه څه تحریر پرېښي. بعضې خلک خپل علم ځان سره قبر ته وځي، د هغې څه فایده ده چاته؟ د علم حق هغه خلق ادا کوي چې خو یا شاګردان جوړ کړي یا تصنیف وکړي. چې نه شاګرد جوړ کړی دی او نه کتاب لیکلی دی نو د هغه علم فایده څه شو؟ دا سړی د 40 کالو نه کم عمر کې مړ دی، لیکن کتابونه چې کوم لیکلي دي سړی چې د هغې اندازه ولګوي نو د یوې ورځې په سر تقریبا 400 صفحې راځي. عمر تقابل یې چې وکړي اندازه تقریبا 400 صفحې د روزانه لیکلي دي. دا سواړه کتابونه نه دي، په دې کې غټ غټ کتابونه دي، 4 جلده، شپږ جلده. احادیث سره متعلق د کتاب الاثار المرفوعه فی الاخبار الموضوعه، دا مالاس کې هغه کتاب ده. په دې کتاب کې صفحه 151 کې د معراج په باره کې یو خبره کړې ده او دا وایي چې دا خبره هندوستان کې مشهوره ده. 151 صفحه. وما اشتهر فی بلاد الهند، د هندوستان په ښارونو کې دا یو خبره مشهور ده چې ان صوم صباح تلک اللیله یعدل الف صوم، چې د معراج د شپې سبانه کومه روژه خلک ونیسي دا ګندې د زرو روژو برابر ده. هندوستان کې دا مشهور ده. د وی فلا اصل له، د دې بنیاد نشته. د ثواب او د عقاب پیمانه د الله رسول خیر هغه ذات نشي کوله. نبی صلی الله علیه وسلم دا چرته نه فرمایي، دا بے اصله بے بنیاد خبره.
یو سړی روزه نیسي ودی نیسي لیکن د هغې دپاره سنت معلوم دي. سنت دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هر ګل په ورځ او د هرې جمعرات په ورځ چې موږ ورته زیارت وایو دا روزې به یې نیولې، هفته کې 2 ورځې. د ګل د ورځې وجه به یې دا ښودله چې په دې ورځ الله زه پیدا کړم او په دې ورځ الله ماله نبوت را کړی. او د زیارت وجه به دا ښودله چې په دې ورځ د هفتې څومره د انسان اعمال دي هغه الله ته پیش کېږي. نو زه غواړم چې زما عمل په داسې حالت کې الله ته مخې ته شي چې زما د روژې دغه سنت طریقه ده. هفته کې 2 ورځې، میاشت کې 3 ورځې دي، 14 14 او 13 دې ته ایام بیض وایي، دا هم سنت دي. 13 14 15 یو سړي طاقت یې نیسي دی، لیکن ثواب چې ګڼي نه هغه دغه ورځې دي. دا نه چې دی د ځانه قلقلا خان جوړ کړي او ځانه روزې جوړې. دا اسلام دی، دا د الله او د هغه د رسول دین دی چې هغې څنګه ویلي هغه شانته وکړي. یو بنده که په دې شپه عبادت کوي خو په دې بنیاد چې نور شپو کې هم کوي نو ټیک ده. د ټولو نه بهترین شپه هغه د جمعې شپه ده، لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تختصوا لیلة الجمعة بقیام من بین اللیالی. تاسو دا مه کوئ چې ټوله هفته تاسو عبادت نه کوئ او یوازې د جمعې په شپه نفل عبادت کوئ. منع یې کړی دی نه. دا هم مه کوئ چې یوازې د جمعې په ورځ نفل کوئ او نور ورځو کې نفل نه کوئ. دا د بدعاتو زمره کې راځي، ګناه ده. سړی چې مسلماني نو کالو سر دی مسلماني، دا نه چې یو شپه کې دی مسلماني ښکاره کړي. خدا خدای سوال جواب دی چې د هغې تعلق لیلة المعراج سره نن دې باندې گزارو کې د سیرت حوالې سره. پاتې شو نور 2 سوالات. نو پای کې د یو تعلق دې خبرې سره دی چې آیا په جمعات کې د جنازې موسیقي او که نه کېږي. بعض خلک علمي لحاظ سره نابالغ وي، پته ورته لګي، نو خیال د هغه دا وي چې ما سره ډېر زیات علم دی، منځ کې غریب د دین د الف ب نه خبر نه وي. تېره جمعه ما اشارتن ویلي وو چې کم خلک عربو کې واقف دی هغې نه تپوس وکړئ چې جنازه خلک کم ځای کوي. چا چې حج کړي عمره کړي نو هغه د حلفیه ووایي چې آیا داسې وخت راځي په 5 منځونو کې چې هغې پسې جنازه نه وي د الله په کور خانه کعبه کې یا مسجد نبوي کې. حلفیه دې ووایي یو سړی دروغ وایي دا خلک. د تا د بنیاد خیم د دې خبرو دا کم نه شروع شوې ده خبره. کله کله باید سړی خطا شي، ورستنو خلقو له بیا دا پکاري چې هغه وګوري چې دا مشر کم ځای خطا شوی دی، نو پای خطا کې د هغه پیروي نه کوي. هدایه د فقه حنفی آخری درسی معتبر کتاب ہے. پہ کہ حدیث پیش کرے رہے کہ من صلی علی الجنازۃ فی المسجد فلا اجر له. چاچی پہ جماعت کے پہ جنازہ منزو کو دا اجر نشت. دا حدیث تے چا پیش کرے رہے علامہ مرغینانی صاحب د ہدایت. سوال لاره چې دا حدیث په کتابونو کې د دې حدیث ثبوت شته نشته. څوک چې وایي شته نه کتاب پیش کړي خو موږ
दे मिसाल खुदाई यो सड़ी ना गलती शी और ता मालूम ही चले गलती की तो ब्या मगा पसे लगे अल्लाह बंदा काफिर कहो माँ अगर ना गलती शेरा कि दा मतलब ही बिल फर्ज तो तारा सही हदीस बखेम इंशाअल्लाह कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सहाबे किराम जनाजे पे जुमात की कड़ी हदीस ने वजह अंदर था हिदाये वाला को सने सड़े ज्यादा न ज्यादा बस अलोर सौ काल मख के मुड़ जबतात इमाम मुस्लिम द सही बुखारी हदीस नवेश को कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जुमात के द जनाजे मुस्किल है गुनाह न है और दा बे अजर सीजम न है सैयदना साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हु आगा वफात ता सही मुस्लिम दे दलते शाते पीली के लिए सही मुस्लिम इमाम मुस्लिम किताब दे दा सही बुखारी पसे दे किताब द्वैम नंबर दे दा इल्म लिहाज सरा अमल लिहाज सरा दादव किताबुना दे तो सहीहैन हुई दुनिया के दटोलना सही किताबुना इस्लाम की जिली किली शी सही बुखारी और सही मुस्लिम दादवे में दर्जी किताब है पर सही मुस्लिम के सफा 668 इमाम मुस्लिम यो मुस्तकिल बाब दी बाब सलाती अलल जनाजत फिल मस्जिद जुमात के द जनाजे कवलो बाब ये तर्जमतुल बाब हुई उन्वान दाच हराम वे उन्हें के रे सेब तो हुआ इमाम मुस्लिम पोएगा जनाब तो लिरा से बाब देख इमाम मुस्लिम दे के यो हदीस पेश करे और दागे ये द्रे असनाद लिखली द्रे तरीके सर दागे तफसील डाले कि सैयदना साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु कल वफात छो अरसला अज़वाजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबियान दी और अगर बीबियान जमुंगा उस्ताद श्री मैन दी दमोर फरमान बरदार और नाफरमान पे के फर्क और बते जने दा सुख दा अक्सर दमोर नाफरमान बरदारी दा किस्म खबरें आखा लग गई कम चे दमोर फरमान बरदारी रखपले मोर अदा किस्म खबरें न गई अज़वाजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल जवाब उकड़ल कि अन यमुर्रु बिजनाज़तिही फिल मस्जिद कि साद बिन अबी वक्कास जनाजा मस्जिद नबवी दरोड़े ताप जुमात के रहो मुँह जर समर रहे इंजीश मस्जिद नबवी के समर रहे आगे जुमात के कमरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुँह कर रहे दल तरोड़े फयसल्लीना अलैहि देरा पारा मुंह पे मुंसको अगी बार रो न वतले अगी खपलो हुजुरातों की खपलो कमरों की मुंजो को सहाबे किराम मुंजो को से तयो हदीस मालूम जलाज राले लहू अजर इन्हें की तासुम्र सहाबा के मस्जिद नबवी के लिए मुस्ती दागी अजर ने की तो कहता तमाएगा ना काफिर में जोड़ो खता शेर है गरीब नगल खता वजह हम तातो खेमते वाले खता शेर इलम देते न हुई तो लकीर का फकीर जोड़ इलम देते हुई तो अल्लाह ताला समझ दर गड़ी तो टोल चीज़ जमा के और ब्याह आखिरी फैसले तो यवाए साद बिन अबी वक्कास ना बल्कि सय्यदना अबू बकर सिद्दीक जनाजा मस्जिद नबवी के शेर तक इलम के इजाफा होगा सय्यदना उमर बिन खत्ताब जनाजा सैयदना सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु मस्जिद नबवी की गढ़ डंड चिंदखान दी गरीबान न और तो हदीस मालूम दे न कुरान न वाकिफ दीजिए जनाज़े जिमात के देगी चाहे चलेगी यो साहिब द हिदाये गलत छे रे बस्ता खतीउनी सरागत लगे
دا ټول صحابه په غلط دي او صاحب د هدایت صحیح وي غلط شوی دی غریب جنازه وشوه فوقفت به على حجرهن يصلين عليه متن دی صحیح مسلم هغه خپل کمرو کې ولاړې او منذر جنازه او په پاغوان بیا اخرج به من باب الجنائز هغه بیا وباسل شو بقی طرف ته چې کوم لار دا پاغه اوخې فبلغهن ان الناس عابوا ذلك نو بعض خلق چې نا واقفو چې جنازه په جماعت کې کی کنه کی ناغي خبره وکړي چې د امهات المؤمنین دا کار سره وکړو بعض خلق نا واقفتیا نه کوي بعض مستې نه کوي مشروطه نه کوي او بعض نا واقف او خلق دا ویل چې ما کانت الجنائز يدخل بها المسجد جنازه و جماعت کې چانه کولی فبلغ ذلك عائشة رضی الله عنها دا خبر سیدہ عائشہ ته ورسید چې بعض خلق داسې وي تاسو عائشہ پیژنئ د دین اسلام دا حدیثو درېمه حصہ د سیدہ عائشہ نه نقل 2210 روایتونه دا غینه نقل دي د دین اسلام د احکامو ون تړ دا غینه منقول سیدہ عائشہ بارے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په فرمایل نور دی بیان ہوتا چې مرد عائشہ په بارے کې تکلیف مرا کوي د عائشہ لحاف بلستن هغه واحد بستر او بلستن دا چې داغه په موجودګۍ کې ما باندې وحی راځي دا صحیح بخاری حدیث سیدنا سمرا بن جندب فرمائی چې مونږ تبا کله سو مشکل راغل سیدنا ابو هريره فرمائی نو موږ به داغه حل عائشہ نه تپوس دا وړه بیبی نه دا امهات المؤمنین کې د ډېر لوړې مرتبه مالک ده هغه د چوره سي دا خبره ناغه سو ویل قالت ما اسرع الناس لا يعيبوا ما لا علم لهم به خلق چې په یو خبره نه پويږي نو دا غي پراپګاندا سره لګي نادان خلق دی ناواقف خلق دی خپل خپل بند ساتي د یو چیز په باره کې چې معلومات نه لري نو څه خبرې کوي عابوا علينا زمونږ باره کې دا خبره کوي چې مونږه جنازه وکړه جمعات کې وما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على سهيل بن بيضة الا في جوف المسجد دا الله رسول صلى الله عليه وسلم د سهل بن بيضة په دوو ځامنو باندې سهل او سهيل باندې جنازه د جمعات په منځ کې کړو دا سیدہ عائشہ جواب ده کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د ابن بیضا د بیضا د بچی دو بچو سال او سہیل داغی جنازہ د مسجد نبوی په جوف کې کړو جوف خېټه دوی موږ ورته میانځ وایو ستا په خیال چې اجر نکېږي دا گزار کم دی ته ورسېد ته چا چې دین دی دا هغه اجر نکېږي یا الله رسول جنازه په جماعت کې وکړه دا هغه اجر نشته او دې کدو اجر شته دا پیغمبر نه مشر راغله د صحابه کرام اجر نشته دا اجر کی صاحب د هدايه خطا شوی دی اصل روایت دار ہے کب چې سنن ابي داود کې لیکل دی چې من صلى في المسجد فلا شيء له حدیث دار ہے چاچی په جماعت کی منځ کو لا شیء له دې څه مطلب دی تو صاحب د هدايه چونکه عجمی دی هغه لا شیء له معنا غسرات لا اجر له دا کشید کړل
حدیث دا سره حدیث لا شیء له. لیکن کم خلق چې عرب دي، کم محدثین چې عرب دي، ناغي وی لا شیء علیه، لا شیء له، لا شیء علیه، پدې څه ګناه نشته. من صلى على جنازة في المسجد فلا شيء له منی فلا شيء عليه، پدې څه ګناه نشته. خکارې کړل. التمهید د ابن عبد البر 50 رہی ادي وګوري. الاستذکار د ابن عبد البر 50 رہی غدي وګوري. فتح الباری 50 رہی د ابن حجر غدي وګوري. عمدۃ القاری د عینی 50 رہی غدي وګوري. علم نشته خلق سره پټه غوندې باسيو کورکمان غټه مونږ راغی زما کې مې توبه واسه د الله بندا علم درکې ته ولې خلق گمراه کې. جمعات کی جنازہ کول 100% جائز دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل کړی دا. تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جنازہ جمعات کې شوی دا. تو سیدنا عمر جنازہ جمعات کې شوی دا. تو صالح او سہیل جنازہ جمعات کې شوی دا. تو سعد بن ابی وقاص جنازہ په جمعات کې شوی دا. البته کې یو ځای کې داسې تنظیم وی چې د مقبره خوا کې جنازګانې بس نه کړي. دا مطلب نه جنازګا مو جوړو. موږ صرف دا ذهن ختمو چې جنازه جمعات کې نه کیږي. دا دویمه خبره. ته زمونږ پوره شوی دی. دا سوالات چونکې ډېر وخت شوی جمع شوي دي، ځکه دا یې کول جواب کول ضروري دی. درېیمه خبره دا ده چې د سحر مونځ به سړی څه وخت کوي. نن سبا څه ټایم سهار کېږي، بانګ څه وخت ولېږي، 60 منټه د پاسه په څو باندې په 3 بجې. عام طور تاسو څومره ګیپ ساتئ د مونځونو د اقامت او د بانګ په منځ کې؟ نیمه ګنټه. د سهار دی کې څه چلې چې ګنټه ورته ګوره. دا یو تپوس دی. د ماښام هغې ټایم کې خو 2 منټه ټایم هم نه ورکوي. یعنی ماښام چې څنګه اذان شي فوراً مونځ شروع کېږي. ولې چې ټایم لګي، څومره لګي؟ 1 غنټه 15 منټه ټایم دی. دومره هم لنډ نه دی کوم چې تا جوړ کړی. وخت مختصر دی بېشک، لیکن کم سے کم 1 غنټه 15 منټه دی. دومره لږ انتظار وکړه چې یو سړی که درود شریف ووایي چې وویل شي، یو سړی پې پسې دعا کوي د اذان چې هغه وکړي، یو سړی که 2 رکعاته نفل کوي چې وکړي شي. دا زمونږ کوم مشر چې وفات شوی دی پرون، الله دې وبخښي، هغه په دې عمل کوو دې جومات کې. اذان چې به څنګه وشو د ماښام نه 2 رکعاته نفل کول. او زما مقتدیان د دې ګواه دي چې ما همیشه هغه له ټایم ورکړی، هغه ته ما انتظار وکړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل کہ صلو قبل المغرب رکعتین، صلو قبل المغرب رکعتین، صلو قبل المغرب رکعتین لمن شاء. ماښام نه مخکې 2 رکعاته کوئ، ماښام نه مخکې 2 رکعاته کوئ، ماښام نه مخکې 2 رکعاته کوئ، د چا چې خوښ وي. اینه مستحب دي. خو چې یو سړی په دې مستحب عمل کوي، نو د عالم څه ذمه داري جوړېږي چې نه چې زه د مخکې کېږم. د یو سوچه مسلمان طریقه داري چې د هغه سنت سره دشمني نه وي. بس ټیک ته دی کوي، زه به ورته انتظار کوم. یعنې کم سے کم دومره ګیپ خو پکار دی چې 2 رکعاته مونځ پکې کېدی شي. د ماښام د مانځو او د اذان په منځ هلته پې ډېر ناوخته دی، لیکن د سهار په کې پې ناوخته نه دی. ګنټه مخکې بانګ ویلی دی، مونځلې ناوخته کې. زمونږ مذهب دا نه دی. دا ته ستا مذهب زه ښیم چې څه دی، تا مذهب معلوم نه دی سره. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه طریقه دا وه چې هغه به د سحر مونځ په تیاره کې شروع کوو او رسو به
दास स्पिनवाली था चिपे के और बनी आदम नश पेजंदे मोता इमाम मालिक रवाखल और पाए के हदीसुना यौना द्वना पूरा न हदीसुना दी सईद आयशा फरमाई कि मुंग बद सहर मुंजो को चे बार बतलू तो ला युरफना मिनल गलस बाय जनानो सरव सादर न हो ख्वाबनिश पेजंदे जदा सूख दी बोले तैयार वो दा संग मजहब दे चार रह के हदीस खिलाफ शोरेम परना की खत्मयम परना की दाम मजहब देना मजहब तात इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह है मगर मोहम्मद नाम आवाज ना किताब है शरह मानिल आसार दी लिकुन के इमाम तहावी है इमाम तहावी आग सड़ेरे इतदाद इमाम मुजनी दे इमाम शाफी शागिर्द और दे इमाम मुजनी खुरैर दे शाफी ओवल अच्छा माशूम नो डेर कमा करो डल माइंडेड हो दिमाग बेकार न गो मामा बावर्तवे जमाने पखदे कसमी इस्ताना आलिम न जुड़ी वो बकारी नोट यो सड़े च मुसलसल मेहनत कई अल्लाह गलत समरा और गई डे लो आलिम शो दीनी चिज्जक में इमाम शाफी मजहब अपने होत हनफी शो ता हनफी रहे उस आदत खलक वकील अहनाफ हुई इदा अहनाफ मजहब के संग दो वाजह कर रहे ता सिबल चान रे वाजह कर और देवी जमा मामा को उस जुंदे ना वल अखबल कसम कफारा और बोले तो कमाना आलिम जोड़ शे तो पदी किताब के दे पदे बहस गई तगलीस बांधे सफ़ा 184 के चदे इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह मजहब सर यवाय इमाम अबू हनीफा ना इमाम अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद खलक किताब न पूरी जो मामूली बंदे किताब पे रागा तीजी पर खुलासा के दायरे के लिए आपको दरसी किताब है फल्लज़ी यंबग़ी अद-दुख़ूल फ़िल फ़ज्र फ़ी वक़्त तग़लीस तारवी इबारत है तो चाशा की भी आजाद से रदूली की बल चातरे हो कोई चिका मानसों को हम दाटी की जगह गलत लाजिम अदारा चिकल सड़े रसहर मुस्कई निशोरोली की पर तगलीस तेरे तो त्यारे की निशोरू वल खुरूज मिनहा फी वक्त इसफार तगलीस खिलाफ सलाम दो गर्जी पदा से हाल के मुंजे प्रणात रसोल सार मुंज भोग दी सूर्य अलम नशरा वो 3 मनी पुटे माखा मुंज उगत मुंज बैदा अला मुवाफकत मा रवैना अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व असहाबे दागे हादीस पर बुनियाद कम चे मुंगत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दागा मरगरो ना नकल करी वहुआ कौल अबी हनीफता व अबी यूसुफा व मुहम्मद इब्न अल-हसन रहमहुमुल्लाह ताला और दाद इमाम अबू हनीफा दे इमाम अबू यूसुफ और दे इमाम मोहम्मद मजहब में समझब से हनफ आगा कम जदा मूल्यान की जल्द दादा आगा मजहब देना दार इमाम वरीफा रहमहुल्लाह मजहब ने जो शोरे परना के का खत्म एम परना के का मजहब दाए शोरो पत्यारे के का खत्म परना के दागे द्रेव सवालात जवाबात तू दीवाने मां डेमुदे गमास को लेकिन बाय सड़े जाहिल या ख्याल नहीं जिस तरह के पोए निश्चित पोएश्तदा अल्लाह पर फजल लेकिन मुंग दीन के इशूज न पैदा करो दा मसाइल मख के न होंगे हल करी सलोरमा खबर है जदागे ताल्लुकम देसर जुजवी तौर अगदार है चिकल सहर मूस की न आया पर जुमात के दन ना तो सहर सुनत की न की इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह मजहब दारे चियो सड़े जुमात तराशी देव गुरी चीमा बुलाड़ दे नोस बदे गुरी चिके बिल फरज जकोर तलरशम जुमात खा के ना
कमरा के ना बार और दन ना सर शादा ना ता दरोग हुई खलक इमाम हनीफा मजहब लाना है कदे कोर तलर्शी 2 रकात मुंज कोलिशी सुनत वापस राशि और ब्या और रकात लांदे कोलिशी तो देर दगा शांति होगी जमुन खल के ने किसे जोड़ा गला इमाम का दन नहीं दे रहे बार उधरी और कबारी दे दन ने लड़शी और रकात ना शिशे जोड़ छो आखिरी कैदा दा तहकीक के बाद कोई था दा मारिफ सुनन की लिखले दे यूसुफ बिन नूरी रहमतुल्लाह दा शान वर्षा कश्मीरी रहमतुल्लाह लिखे दे फैजुल बारी के अल्लाह नवयरे के इमाम हनीफा म बदनाम होया अर्ज के तास वगैरह हदीस खिलाफ हो रहे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई इज़ा उकीमतिस सलातु फला सलाता इल्ला अल्लती उकीमत कले चे इकामत कले शेर पर जुमात के ब्या बल मुझने की मा सेवा दागी मुझना द कम द पारे चे इकामत कले शेर दाखलक दागा नादान दोस्तान दी मुंगा अहनाफी दा अल्लाह पर फजल लेकिन मुंग मुहक्किक अहनाफी दाने चियो मुलासो ये बल मुलासो ये मुंग वाई इमाम वनी फसरे ली और दागत दलील कम कम से जुनरी बार के दासलोर मसाइल फिर जरूरी कदाबान चल रहे और ताल्लुक सिर्फ सीरत सरो तो नूर ताल्लुक आप मसाइल सरो अकूल कौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम।